أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده هسه مخکې سلامونه او نیکې هیلې د افغانستان ټول مظلوم ولس ته او تاسو ته هم او مینهوالو او خبره ده غواړم تاسو سره شیر کوم مګر مخاندئ ښه نو هلته ما خپله فیسبوک پاڼه مې خلاصه کړه. هلته ما ولیده چې یو افغانۍ ګل خان تاسو خو پوهېږئ چې زه ګل خانانو پسې ما پښې لوس کړی دی ښه نو په دې وختو کې ګل خان نه ځوروم لږ ذرا موږ خپله منځو کې جنجال وو نو بیا ګل خانانو پسې راځو بس ته اوس به دا کس به زه تاسو ته معرفي کوم. نو یاره زه یې نه پوهېږم چې دا خلک باندې څه څه وایي دی ښه خدای پوهېږي چې کله د آینه ته ګوري نو دی به څه فکر کوي چې زه د افغانستان رئیس جمهور یم یا زه به رئیس جمهور اوسم. توبه خدای توبه داسې کسان هم پیدا کېږي. خو خیر ده موږ د دې شخصیت په باره کې نه غږیږو نو زه به د دې ځوان کلیپ تاسو ته وړاندې کړم بیا ورپسې به غږیږو نو بیا لږ ذره ورپسې خاندو ښه دې لپاره چې دی خبر نه ده په سوشل میډیا کې څه خبرې دي. نو موږ شین خرم ورک تور خرم ورک سپین خرم ورک نو اوس دی پیدا شوی دی ښه هغه کسان چې ډېر یو وخت باتوري کوو د افغانستان پارلمان کې اوس نوم یې څوک اخلي نه هغه د چا له وجه وو د همدغه د مبارزین له وجه موږ د هغه دوی حقیقت ټول دنیا ته ښکاره کړ. نو دا ځوان خبر نه دی ښه افغانۍ ګل خان. نو راځئ زه تاسو ته بلنه درکوم د دې کلب به وګورو بیا ورپسې غږیږو صحیح ده کار کړی دی په دې پنځه کاله کې یو دومره کرر کار خو به یې چې ما ته ووایي بندونه چې د دغه ښځه په مابین سپور کړی دی ما بند جوړ کړي تاسې مهرباني وکړئ او وروره تاسې غوږونه نه لري موږ او تاسې سترګې نه لرو دا پخواني حکومت دا د داود خان د وخت نقشه وه وروره دا پخوانی حکومت یې بودیجه ورکړې وه د ده په حکومت کې فقط یو افتتاحیه شوې ده. الکوزي وایي په هیواد کې د فقر او بېوزلۍ کچه ورځ تر بلې زیاتېږي او ولسمشر غني د کورني شرکتونو پر ځای بهرنیو شرکتونو ته قراردادونه ورکوي. دی زیاتوي که دی واک ته ورسېږي په هیواد کې به یو بهرني شرکت ته د کار کولو اجازه ورنه کړي. خدای ماته خندا راځي دا له کوم ځای څه وه اوس دا دا ځان کاندید کړی دا به هم پاچا کېږي یا قسم مې په خدای ته پاچا سې زه نه وایم زه افغانه یم. تا د خپله قواره عینه کې لیدلی ده که نه قواره دې صحیح ده. نو دی نیوکه کوي په ډاکټر صاحب اشرف غني چې اشرف غني افغانستان ته چی کړی صحیح ده تا در سره منم نیوکه دې حق ده نو دروغ به ونه وایې ښه زه د دروغ نه سخته بده منم. نو اوس به زه درته ووایم چې ډاکټر صاحب اشرف غني څه کړی دی ښه ډاکټر صاحب اشرف غني یو لوی خدمت یې همدا و چې د داود خان په وخت کې د سلما بند هغه پروتوکول امضا شوی و لیکن څوک نه اوس هغه پروګرام تطبیق کړي پوس لې زړګی نو دا چا وکړه دا ډاکټر صاحب اشرف غني وکړه که نه د داود خان له بعده څومره نور پاچایان راغی حفیظ الله امین نور محمد ترکی نور محمد ترکی حفیظ الله امین دی ورپسې بیا ببرک کارمل ببرک کارمل پسې بیا ډاکټر صاحب نجیب الله ډاکټر صاحب نجیب الله پسې صبغت الله مجددي صبغت الله مجددي پسې بیا څه نومېږي شهید صلح استاد رباني استاد رباني پسې د هر څه نه مخکې کرزی بابا کرزی بابا په وخت کې پوهېږي چې افغانستان ته څومره پیسې راغی که همدغه کرزی همدغه کرزی چې تاسې اوس ورته بابا وایي که نه که همدغه په خلک باندې زړه سوځوه اوس د هر افغان هر افغانۍ چې افغانستان کې ژوند کوي د هر افغانستان هر هغه نفر هر څوک چې هلته ژوند کوي یو نفر به یو لک ډالر درلود
دومره پیسې راغی افغانستان کې د چیرې لاړه سالور پنځه کسان په جوبو کې لاړه نو خپله لاړه بس ورپسې دا اشرف غنی بابا راغی اشرف غنی بابا سې ده زور سړی ده دی خپله وایي چې زه خدمت لپاره راغلی یم عیش نوش لپاره نه او دا عیش نوش هم نه کوي او د دې فامیل ته وګوره ماشومانې خارج کې داسې یو عادت ده چې چا فامیل دلته ژوند تیر کړی هغه د بیا د پلار میراث نه خوري پوسلې هغه ته داسې یو رقم ننګ معلومیږي چې وایي خدای ما ته عقل راکړی دماغ راکړی زه څنګه د پلار میراث وخورم د نور قمندانان زمن سي دي افغانستان کې چې دوی میراث خوران دي دلته خارج کې دا رقمی نشته پوهېږې داسې یو رقم ورته ننګ راځي ځان نه داسې پوسلې دغه یو غیرت شته خارجیانو کې افغان هغه د قمندانانو زمنو پسې زمنو کې دا غیرت نشته پوسلې نو بل خبره دا چې ته اوس ته رختده راته ووایه چې تا مو ځان کاندید کړی ده ته نو به پیا پاچا کېږې ه مونږ پس له دې به حساب به یاد وکړو ه ګوره یو خبره وکړم ځوانه درته ښه نو تا ته زه اوس چې ووایم زه یو خبره کوم درته مګر بد در باندې ونه لګېږي ښه ډېره بښنه غواړم ستا ادې به م خوشحاله چې زه زوی لرم ه یادوي دې ډېر مف یو ټیز به یې وهه سر لږ ذره دمې جوړېده چای پیدا کړی ده ځان بېعقل بېعقل مه جوړوه هوښیار سړی ګیره ته دې ګوره ځان نه دې هغه جوړ کړی ده څه نومېږي هغه بل تونس ده چې شی ده هغه بل کاندید چې ده تورسان نو تا ته هم دغونه خبره بس او بل خبره ده چې ډاکتر صاحب اشرف غني افغانستان چابهار سره وصل که چابهار پوهېږي که نه یو بندرګاه ده ایران هغه نه طریقې نه او بل دا چې افغانستان اوس کوی سي خپله دا میوې په ټول اروپا کې خرڅ کړي افغانستان یې درته اروپا سره وصل کړه دا نور د هېچ شی هم ونه کې د اشرف غني د تنس په چوکۍ کېنی همدغه ما باندې ښه لګېږي بابا دی بابا زه هم دغونه بس دی ده ښه پس لیدې به چا پسې به ونه غږېږي که دا پیره د خوله نه د یو چتیات ووته ای نو بیا به زه درسره ګورم څه چې وکړم ښه